السلام علیکم. زه چې مړ شوم سره زامن به ما دا خبره عزیزان لا واله کوي. ما به عزیزان خخی په خاطر غونډۍ کې او د بل چا کار به پکې نه وي. او دا مو ملګري هم دي او دا مو عزیزان هم دي او دا مو د ټیم یو که خانه کې انډیوالان مدي او عزیزان مه وي. ما به په خاطر غونډۍ کې خخی Yeah, you're good luck.